الحمد لله الفتاح المنان ذي الطول والفضل والإحسان الذي من علينا بالإيمان وفضل ديننا على سائر الأديان ومحى بحبيبه عبده ورسوله محمد عبادة الأوطان وقسه بالمعجزة والسنن المستمرة على تعاقب الأزمان صلى الله عليه وعلى سائر النبيين وآل كل ما اختلف الملوان أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وقال النبي صلى الله عليه وسلم من صلى علي عند قبري سمعته ومن صلى علي نائيا أبلغته وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لله ملائكة سياحين في الأرض يبلغوني من أمتي السلام وختم الرسل بالصدر المعلى نبي هاشمي ذي جمال إمام الأنبياء بلا اختلاف وتاج الأسفياء بلا اختلال أحب الصالحين ولست منهم لعل الله يرزقني صلاحا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عزت مندو اللہ رب العالمین من اوتاستا یو بہترین دن اسلام را کڑی دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا بہترین امت کی پیدا کریو کہ پا تمام امتن کی بہترین امت تھی اللہ رب العالمین زمان اوستاس پیغمبر تا آغا مقام و مرتبہ ورکڑی دا کہ اغا نور پیغمبران تا اللہ جل شانہ ندہ ورکڑی شاعر فرمائی امام الانبیاء بلا اختلاف دا طولو پیغمبران امام دے بغیر دا اختلاف نبی علیہ السلام تا اللہ رب العالمین امام الانبیاء انت منقب امام الانبیاء انت شرف او مرتبہ او فضیلت ورکڑی دغه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم امت کے من اوتاس پیدایو دغه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا مخنا او دا غید برکتنا اللہ رب العالمین دا دنیا پیدا کری نبی علیہ السلام آغا وقت پیغمبر چکم وقت آدم علیہ السلام تو ہم نبوت نظم لو شوی دا مسلم شریف حدیث تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی كنت نبيا وآدم بين الجسد والروح زاغ وقت پیغمبرو چکم وقت آدم علیہ السلام دا روح او دا بدن پا مابین کیو لا جوڑ شوی نو لا پیدا شوی نو آغا وقت ماتا پیغمبری او نبوت ملو شوی نو نبی علیہ السلام دا من اوستاسو پیغمبر داغی پیغمبر دا برکت دا من اوستاسو من اللہ پیجن دغه پیغمبر د برکت موږ او تاسو نن اخرت پیژنو دغه پیغمبر د برکت موږ د نبی علیہ الصلوۃ والسلام تابعداري پیژنو دغه پیغمبر د برکت موږ او تاسو ته مسلمانان ویل شي دغه پیغمبر د برکت موږ په اخرت کې د جنت د الله رب العالمین د رضا او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د شفاعت تملو دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه برکات دي اوس نبی علیہ الصلوۃ والسلام په منګ باندې حق دي او زمونږ د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره څومره مینه او محبت دي موږ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره څومره وفا کوو موږ نبی علیہ الصلوۃ والسلام څومره یادو زمونږ په ژوندۍ کې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام څومره عمل دي د نبی علیہ الصلوۃ والسلام څومره طریقې دي
زمن شکل صورت زمن زندگی زمن اخلاق زمن اعمال زمن عبادات زمن معاملات او کاروبار آیا دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د سنت مطابق دی او کني نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خپل امت د پاره ډیر زیات غمجن یو صحابي فرمایي حضرت عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه وی نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خپل امت د پاره ډیر زیات غمجن یو ځل رااله نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ودرېدو نبی علیہ الصلوۃ والسلام په سجده باندې سر لګولو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته انتظار کو چې دی د سجدې نه سر اوچت ډیر انتظار وکړ اخر دا چې ما ته یره پیدا شو چې اسنه نبی علیہ الصلوۃ والسلام وفات شوی د سجدې په حالت ډیر انتظار وکړ بیا مې خیال کې راغلل چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام له دالاس خزومه چې ما ته پته لګي چې نو وفات د سجدې په حالت او سوچ کو چې نبی علیہ السلام به دا څومره وخت سجده کړي چې کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام موږ فارغ شو وای ما ته تاسو کړي چې پټوله ژوندۍ کې دومره وخت سجده ما تاسو نه دلیدل نن تاسو دومره وخت سجده څنګه ولګو نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل چې ما ته جبرئیل علیہ الصلوۃ والسلام راغلو او جبرئیل علیہ الصلوۃ والسلام ما ته یو پیغام ورو چې ستا امت پتا باندې کله درود شریف کوي د دې امت په یو درود ویلو باندې با د دې په یو درود باندې لس رحمت زنازلو الله پاک فرمایي او که یو په سلام پتا باندې وای د دې یو سلام په بدله کې با زستا په امتی باندې لس سلام نازلو نبی علیہ السلام فرمایي چې د دې شکرې په تور ما الله پاک ته سجده ولګو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د امت د پاره څومره خوشاله اظهار نبی علیہ الصلوۃ والسلام په صفاتو کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام دائم الفکر هر وخت په فکر نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره هر وخت د خپل امت فکر حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي چې زما مثال تاسو سره هغه سړی دی چې یو سړی دی چراغ او ډیوې لګولې او هغه رڼا کړې او هغه له پتنګان راځي پروانه ول راځي هغه پروانه او پتنګان په دې اور باندې ځان سوځي او دا کوم سړی دا اور چې لګولې دی لګیا دی هغه پتنګان او هغه پروانه د دې اور نه بچي او هغه شړی افواخي وې زما مثال دا سړی دی تاسو کوشش کوئ جهنم ته ځئ د جهنم اور ته ځئ او زه تاسو راکاږم چې د جهنم د اور نه بچو هر وخت زما دا فکر نبی علیہ الصلوۃ والسلام هر وخت د خپل امت د پاره فکر کړي دائم الفکر هر وخت د نبی علیہ السلام فکر د سو د کاروبار فکر د نبی علیہ السلام نشته د کور فکر د نبی علیہ السلام نشته د بچو فکر د نبی علیہ السلام نشته د بیبیانو فکر د نبی علیہ السلام نشته د مرتبه او د هدی فکر د نبی علیہ السلام نشته د نوکری فکر د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نشته د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره په فکر هر وخت د خپل امتی چې زما امتی با څنګه زما تابعدار شي زما امتی با څنګه د جهنم نه اور نه بچي زما امتی با څنګه د الله رب العالمین او محبوب بنده جوړ شي نبی علیہ الصلوۃ والسلام د خپل امت لپاره دومره تکالیف برداشت کړي لیکن هغه نبی علیہ الصلوۃ والسلام زمون او تاسو نه اوس خپل کې خوشاله دي من او تاسو خپل ژوندۍ ته ګورو زمون هر کار آیا پدې کې موږ د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مرګتیا کړی د کنه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په حقونو کې یو حق په موږ مسلمانانو باندې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې درود شریف وایي چې نبی علیہ السلام باندې په درود نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کوم انسان په ما باندې یو پیر درود وي دی انسان تب اللہ رب العالمین لس لے کے ورکی دی انسان تب اللہ رب العالمین لس گناہونا معاف کی او دی انسان تب اللہ رب العالمین پا جنت کی لس درجی او مرتبی اچھتی نچی یو پیر دی پا نبی علیہ السلام درود وی دمر عجر تاتا ملاوی گی بل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باندی درود ویل دا یو عظیم عبادت دی یو عبادت داسې نشته چې هغه کې بنده سره الله رب العالمین خپل شرکت سوا د درود قرآن کریم کې الله رب العالمین فرمایي ان الله وملائکته یصلون علی النبی الله پاک او فرشتي دا په پیغمبر علیہ السلام باندې درود
درود داسې عمل چې الله یې هم وایي فرشتي یې هم وایي او د الله رب العالمین او د فرشتو نه بعد بندگانو ته خطاب دی یا ایها الذین آمنو اے مومنانو صلو علیہ پدی پیغمبر علیہ السلام باندې درود وایي وسلمو او پدی پیغمبر علیہ السلام باندې سلام وایي اول الله وایي یا یې فرشتي وایي او بنده ته وایي او ستو وایي نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې چې کله د آیت نازل شو صحابه کرام ته پوښتنه یره چې موږ خو سلام پیژنو چې موږ به تاسو باندې څنګه سلام کوو لکه چې کله ملاویږو السلام علیکم ورحمت الله تاسو مجلس تراجو السلام علیکم ورحمت الله کوم ځای کې تاسو ذکر کوو سلام تاسو سره کوو لیکن پمانځ کې موږ ته سلام معلوم دی التحیه کې چې کله کې ناستو نو موږ وایو السلام علیک ایها النبی ورحمت الله وبرکاته نو موږ ته خدا سلام معلوم دی خدا صلات راته نه معلوم دا درود راته نه معلوم موږ به څنګه وایو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو فرمایل تاسو درود داسې وایي اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد نبی علیہ السلام کو تاسو درود وایي اوس هغه درود شریف معتبر دی چې کوم د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه ثابت کوم د صحابه کرامو نه ثابت دي کوم د تابعین نه ثابت دي کوم چې په خیر القرون کې هغه درود نه دی معتبر چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دور کې نو ځکه درود عبادت دی او د عبادت طریقه موږ ته شریعت ښودلې ده نو چې عبادت وي او هغه څوک د ځانه جوړ کړي نو دا به عبادت نه شمار کړي او یو عبادت چې نبی علیہ السلام کو ښودلې دي هغه کې به کمی او زیاتی شرعا ناجایز وي لکه مثال یو سړی د ماسپخین مونږ کې او د ماسپخین مونږ دی لس رکعات سلور سنت دی د فرض نه مخکې او دو سنت دی د فرض نه بعد او سلور پکې منځ کې فرض اوس یو سړی وی دی چې زدا لس نه کو زبدول کو نو عبادت کې د زیاتی د خپل طرف نه کو دا ګناه ده زمونږ استادو ایمان او عقیده دارا چې کوم عبادت نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابه کرامو کړی دي یقینا عبادت دا عبادت دی بل نبی کریم صلی الله علیه وسلم منګو تاسو ته د درود شریف طریقه خودلې درود بسنګ وي بهترین درود شریف هغه درود ابراهیمی ورته دین علاوه نور درودونه ثابت دي لکه مثال باغی باندې یو عالم تیر شوی دی امام سخاوی رحمت الله علیه هغه کتاب لیکلی دی القول البدیع فی الصلاة علی الحبیب د نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کوم درود ثابت دي هغه ذکر دي یا حکیم الامت اشرف علی تھانوی رحمت الله علیه د زاد السعید په نوم باندې یو درود شریف لیکلی یا شیخ زکریا رحمت الله علیه د فضائل درود په نوم باندې یو درود لیکلی دي د چې کله په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې درود وی هغه وایا چې کوم د نبی علیہ السلام نا صحابه کرامو نا تابعین نه ثابت دي او چې ثابت ني د ځان په درود نه وي اوس باز ملګری داسې دي چې هغه کله درود وای هغه د اذان نه مخکې شروع کی الصلاۃ والسلام علیک یا رسول الله نو د دې درود زی خپل معلوم دی دا درود په کوم ځای د دې زی معلوم دی چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم روزی مبارک لاړی التبدا درود وی دا درود په پیغمبر کې نه وی چې تدیز نه شروع کې صلوات و سلام علیک علیک مطلب دا دی صلوات و سلام دی وی علیک پتا باندې نو علیک خلق مخامخ ته وي په عربی او په صرف د نحو په قواعد کې دې ته د مخاطب ضمیر او صيغه وي ته چې کله چا سره مخامخ خبره کې ستا مخاطب دی ناغه ته ورته اے تو پلان کې تا ته وي نبی علیہ الصلوۃ والسلام روزه ته چلاړي التبوی الصلاۃ والسلام علیکا ذکر نبی علیہ السلام په خپل روزه مبارک کې ژوند دي او چې دلته وته علیک نبی الصلاۃ والسلام علی رسول الله نبی علیہ الصلوۃ والسلام نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې دلته دا درود شرعاً جائز نه دي کسو کې وي درود شریف په ټوله ژوندۍ کې یو پیرا فرض عین دي یو پیرا درود ویل دا فرض عین دي لکه څنګه چې مونږ فرض دي لکه څنګه چې روزه فرض دي یو پیرا درود ویل دا فرض عین دي امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمایي چې کله په مجلس کې کیناستي
او په دغه مجلس کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نوم اخیستل شي نو په دغه مجلس کې یو پیرا درود ویل دا واجب دي دغه اوس مجلس شروع دي چې کله د نبی علیہ السلام نوم اخیستل شي یو پیرا ویل دا واجب دي او باقی مستحب دي په هر پیرا باندې تاسو لسنه کې ملاوي او چې کوم انسان درود شریف نه وي دغه بسوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تاسو د بخیل خو صحابه کرام نے تپوسو بخیل دته خو صحابه کرام جواب ورکړي چې بالکل لا توفه وی بخیل انسان هغه دی چې زمانم ووري او هغه سره په ما باندې درود نه وي دا بخیل او بل حضرت عمر فاروق رضی الله عنه فرمایي کله چې یو مسلمان دعا کوي او پدې کې په نبی علیہ السلام درود ویل نه وي نو د دعا د ځمکې او اسمان ترمنځ ځوړند وي واستغفر دعاګانې ډېرې غواړي طریقه بسي شروع کې درود وایا او په اخر کې وایا ذکر درود په نبی عليه السلام باندې صلوات سلام دي او دا خامخا قبليږي چې د دې په منځ کې دعا او غوښتله ستا دعا به قبول شي او بل حضرت علی رضی الله عنه هم فرمایي چې هغه دعا ځوړند وي چې کوم کې درود نه وي یوازې دعا به نه غواړي هغه نه مخکې درود شریف بل نبی کریم صلی الله علیه وسلم کعب ابن حجرہ رضی اللہ عنہ فرمائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر راغ صحابہ کرام ناس تھی منبر تخطو یو قدم چوچت کے نبی علیہ السلام فرمائی آمین چی دویم چوچت کے بیاوی آمین او چی دریم چوچت کے بیاوی آمین صحابہ کرام تپوسو دا خطبیو دا بیان نبات چی جیتا سنن یو دا سے کارو که چې مخبل زندگی کې نه دی لیدلی دا مسوف تاسو ولن امين امين نه مونږ پیر شو تاسو نبی عليه الصلاه والسلام کو فرمایي چې زرالما جبريل عليه الصلاه والسلام درې خیری او بد دعا یو دو کړه چې د چا مور پلار ژوند دی او دا مور پلار د خوشاله نکړل او ځان په دنیا کې او نه بخو یعنی د مور پلار حق ادا نه کو دا سړی الله هلاک ما پدې باندې کوي امين چې جبريل عليه السلام په دعا کوي او نبی عليه السلام په امين وي او جمعه مسجد نبوي وي او ورځ د جمعې وي او منظم د جمعې وي نو څه دي خیال دا به قبليږي مور پلار ژوند دي ځان ته نږدې کا ځان نه لری کوما مور پلار سره جګړه مکو ولی ذکر چې تاسو نه یې دا د مور پلار کړو معشوق ورکوټی دا دی اندازې ته چرا وستي جو دې مور پلار سره جګړه کې دې جګړو دې وخت ته چا را رسول هغه مور پلار رسول کدی مور پلار ستا خدمت نه وکړي ته به دې ته څنګه راځي او په دې کور کې چې دا مور پلار تاسو سره څومره گزاره کوي دا د دې پتا باندې حق شته او حقونه خدا سره مخکې بیان کړو کم از کم د مور پلار سره گزاره کوه مور پلار دم گزاره کوي دانه چې مور پلار دم هر وخت جګړه کوي دا سې دم نه کوي چې مثال زمونږ په دې بچو حق دي او مور پلار په خپل حق مخې ته کړي زما حق ستا خو حق دی خو دې بچو حق گزاره ډیر کوي او نن سبا خو ډیر گزاره پکار ده معمولی غونډه خبرې پکور کې تیز شي ګواډیان خبر شي محله ټوله خبر شي د پلار او د زویو د یاد د لورو د مور یا د پلار د زویو د مور جګړه ده سونه شرم خبره اولی مور کدی आवाज تیزو کې چاوري اوم ستا شرم او کپلان आवाज تیزو او چاوري اوم ستا شرم کزوی आवाज تیزو کو سو خبر شو چې د پلان سره په جګړه دي اوم د دې پلان شرم او کو د مور طرف نه جګړه ده او خبره چاوري ده دام د دې مور شرم دي شرم د ټول مشترک ده ولې داسې کنه سبا خو ډیر زیات کمزوري حال ګناهونه ډیر زیات نو کم از کم او تاسو د مور پلار د حقونو خیال وساتئ نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی چې دویمه دعا جبرئیل علیہ السلام دا وکړه چې بکم مسلمان باندې د رمضان میاشت تیر شي او د الله رب العالمین بخل او نکړه دا انسان د الله هلاک کی وی ما پاغي باندې اوموي امين
او دریم پیرا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي جبرئیل علیہ الصلوۃ والسلام دریم پیر داوي چې په کوم مجلس کې ستا ذکر وشي او پتا باندې څوک درود نه وای هغه انسان دی الله هلاک کی نو ما وچ امين. بس نبی علیہ الصلوۃ والسلام ذکر نبی علیہ السلام باندې درود چې څوک نه وای دې انسان ته د جبرئیل علیہ السلام او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مشترکه بدعا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په موږ باندې غټ احسانات موږ چې نن کلمه وایو لا اله الا الله دا ګوري موږ ته د نبی علیہ السلام نه علاوه جام نه دخودل موږ ته ثبت او چې الله یو نبی علیہ السلام صحابو ته خودل او صحابه کرام موږ ته دین نو رسو نو کدا نبی علیہ السلام نو خودل موږ تاسو چې د بت تسجدی لګول ولې موږ خو خياران ونه او نه زموږ دماغ څخه کار کوي چې موږ بل څه پیژندل خو خامخا چې تکړه وړو کې موږ هم سره خدا د نبی علیہ السلام موږ تاسو سره احسان نبی علیہ السلام د برکت موږ دنیا کې جون تیرو نبی علیہ السلام فرمایي لا تقوم الساعه حتى لا يقال في الارض الله الله چې پزماکه باندې الله الله لستی شي نو قیامت باندې راځي او الله الله پیغام را رسول دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه خدمت دي چې موږ تاسو ته را رسیدلې نو چې نن په دنیا کې څوک الله الله او قیامت ناراضي دا د نبی علیہ السلام برکت قیامت ناراضي هم د نبی علیہ السلام برکت دنیا پیدا هم د نبی علیہ السلام برکت چې موږ تاسو دغه پیغمبر حق کم از کم دا درود شریف ادا نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابه کرام ته د درود مبارک ډیر زیات فضیلت اورولې تر دې حد پورې چې صحابه کرام په خپل هر ادا کې په نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې درود نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي من صلى علي عند قبري سمعته کوم انسان چې زما د روزي سره خوا کې په ما باندې درود شریف وایي سي په خپل اور منگو تاستر اللہ پاک بار بار در نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم در روزی حاضری سرد قبولیت را نصیب کی چکم انسان التلار شی او پا نبی علیہ السلام باندی درود شریف ہوئی نبی علیہ السلام جی پخپل ہوئی او چی سوک لر نووئی نداغی دا پار اللہ پاک پرشتی مقرر کردی نبی علیہ السلام فرمی دامات پرشتی را رسول لیکن حدیث دا نشائی شریف تھی ان للہ ملائکتا سیاحین فی الارض یبلغونی من امتی السلام دا اللہ رب العالمین فرشتی دی آپ از مکہ کی گرزی یبلغونی من امتی السلام ما تزماد امت صلاة سلام را رسی دوم رہا دا پوری چکم سڑی پا نبی علیہ السلام درود ہوئی نبی علیہ السلام تا دا دیس سڑی نم اخلی چی پلانی د پلانی زوی په پلانی ځای کې پتا باندې صلوات و سلام نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته دا پیش کیږي نو دا سي خیال مکوا چې زبدا سلام وېما زبدا صلوات وېما زبدا درود وېما او دا به نبی علیہ السلام ته نه رسي نبی علیہ السلام فرمایي چې کوم انسان په ما باندې ډیر درود شریف وي دا انسان ما ته ډیر نږدې کته ځان نبی علیہ السلام ته نږدې کول غواړي په نبی علیہ السلام باندې درود شریف ډیر وایي مفتی اعظم پاکستان مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ فرمائی ویزو یو پیرلال نبی علیہ السلام روزی مبارک سره هر سړی لګیا دی د نبی علیہ السلام چې د روزی کومې چالې دي هغه سره نږدې کوشش کوي چې ودرېږي او زه خوا کې چې کوم د اوستوانی دي نبی علیہ السلام د وخت دا کوم استنی دي دې سره ودرېږي موږ کوم هر وخت چې کله لاړ شم ریاض الجنت ته نو روزی له خوا نه ورځم روزی چې کومې چالې دي هغې له نه ورځم وی زما زر کې راغلل چې یاره ولې زما د نبي علیہ السلام سره مینه نشته زه به هم لاړ شم خلک لګیا دي چالې ته ځان نږدې کوي زه هم ورنږدې شم په دې سوچ کې لا یم چې اوس راته ځای میلو شي او زه به هلته ورشم نبي علیہ السلام روضې سره خوا کې زما هم د نبي علیہ السلام سره مینه ده وی په دې کې یو اواز راغی او په هغې کې ما ته دا وویلی شو چې مفتی شفیع ته دا پیغام خلکو ته ورسو که یو سړی جالې د نبی علیہ السلام ته روزي ما ته نږدې دي خو چې زما په طریقو باندې عمل نه کوي هغه زما نه لرې دی او که یو سړی ما نه لرې دی خو چې زما په سنت طریقه ژوند تېري هغه زما ته نږدې دی چې موږ مسلمانان هلته لاړ شي هغه ډېر زیات کوشش کوي روزې مبارکه سره خوا کې ودرېدو او چې کله رام شي نو هغه بیا هدلته خلکو ته حساب کوي یاره زه لس پیرې ورسره بیخي جوخ ولاړو او شل پیرې ورسره نږدې ولاړو او پنځلس پیرې دا وینا خو ذکر نشته دا خو عبادت دی
چې تا ته نبی علیہ السلام سره محبت اظهار وکړو چا ته وایه مچ ما تاسو بس لاړم عبادت نو ک الله دې قبول کړي وراله دې ذکر مکو او بیا چې کله راشي هغه زینا خپل شکل او صورت خپل ژوندۍ د بدل نشي کم از کم چې ته لاړې او د نبی علیہ السلام د محبت دعوه کې خپل ژوندۍ بدل کړه الا بس دا عبادت قبولي ته حج لاړې او واپس راړې ته وګوره چې ته کوم ګناهونه کې کاغه دې پری قودل نو فیش چې تا حج قبول شو کاغه دې پری نه قودل فیش چې اصلنا ټیم ضایع شو حج قبول نشو یا عمره تلاړي او تل تلاړي واپس مغه شان لاله چې څنګه د ګناهونو ډک وي او ما شان ګناهونه دې بیا شروع کړ فیش چې ستا عمره نه ده شو او کنه ال تلاړي او واپس راځي پتا باندې اثر شوی معلومه ده چې ستا د عمره قبول شوی د درود شریف ډېر زیات برکات تر دې حد پوری حسن بصری رحمت الله علیه واقعات ذکر شوی د دې یو زنانه راغله هغه ورته وایي زما لور وفات شوې ده او زه ګورم چې زما هغه لور به څنګه وي خوب کې ووینم ده ورته داسې کار وکړه د شپې لمونځ وکړه او لمونځ نه بعد بیا شروع شه په نبي علیه السلام باندې درود شریف وایه هغې وخته پورې وایه چې تا له خوب راشي د خوبه پورې درود وایه بس تا ته به دا لور زیارت په خوب کې وشي زنانو مغه شان طریقې اختیار کړي خوب یې ولیدو او دا لور ویني چې په دې باندې سخت تکلیف دی او د جهنم کپڑے د دې په وجود باندې دي سخت سحال کړ زنانه په سوال بیا را چې ما خپل لور ولیدله خو هغه ډیر زیات په سخت حال کړ اوس څه چلو حسن بصری رحمت الله علیه او تو فرمایل چې تداسه وکړه منځو کا لکه عبادتو کا او دا غي د پار لګه صدقو کو د الله نه وغواړه چې دا تکلیف زما د دې لور نه لري دا ثواب دې لور ته زما ورسو حسن بصری رحمت الله علیه او طریقو خدلا او بل په نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې درود شریف وایي پس باندې بیا ولیدل لور نه تپوس کوي چې څنګه حال لور ډېر ځکه حالت کې ولیدل چې ښه حال کې ولیدل دې ته تپوس کوي چې څه وجه کې دي چې پتا باندې پرون تکلیف او نن تکلیف نشته وې په دې مقبره باندې یو نیک انسان تیرېدو او هغه یو پیر درود شریف وایي او هغه ثواب من ټول مقبره ته چې په دې مقبره کې او یا زره خلک دفن من ټول ته هغه او بخو چې الله د دې درود شریف په برکت د دې بخنو کا دا غي د وجنا دې ټول مقبره کې چې څومره خلک دفن دي دا ټول بخنو شو بس یو پیر درود باندې د دومره مسلمانانو بخنه کېږي موږ تاسو الله پاک ژوندۍ راکړي رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ ترتیب بدو چې کوم شاگردان به کوم به مریدانو هغه ته وی چې روزانه تاسو په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې 300 پیری درود شریف وایي منګو تاسو وګورو د دین د پاره موږ سره وخت نشته خو د دنیا د پاره موږ سره ډیر وخت اجری د پاره موږ سره خپل وخت د بچو خپل وخت د کاروبار خپل وخت د موبایل خپل وخت د ټي وي او د دې ګډوډ سيزونو خپل وخت خو د عبادت د پاره موږ سره وخت نشته کله موږ سره د جمع د عبادت هم وخت نه او کله د جمع د عبادت وي هغه کې بیا دومره کمزوري منګو چې هغه مونږ څنګه خلاص کو هغه دوا ته موږ ساتو شو په منډه زو ولې زمونږ څخه بعضې ملګري داسې چې مونږ څنګه وکړي او سلام وګرځي منډه پکې هلکه دوا وکړه مونځ دې پوره کړه هغې نه بعد څه کړه دا خو دنیا د یو ورځ باندې چې ته به پوره کې بس کار باندې ختم شي نه دنیا د یو ورځ د ختمېدو شي او نه عبادت د ختمېدو شي نو دنیا حاصله وا او عبادت تو سره خرابو او بل دا ځان باندې کم از کم نن او تاسو لازم کو چې یو سړی وای چې زه د نبی عليه السلام دیدار وکم په خوب کې هغه سړی د پاره لازم دادی چې دې په نبی عليه السلام درود ډیر وای یو سړی وای چې نبی عليه السلام د قیامت پر زما شفاعت وکړي زمونږ او تاسو ضرورت شفاعت د نبی عليه السلام زمونږ د مسلمانانو ضرورت چې قیامت پر زمونږ د نبی عليه السلام شفاعت حاصل شي هغه د پاره طریقه دا ده چې نبی عليه السلام په سنت طریقه جن او په نبی عليه السلام باندې ډېر ډېر درود وایي بعض خلک دا درودونه راوستي لکه مخکره چې کوم پدی سوشل میډیا باندې یو عالم دی هم زیدار پکړې والی او درود شریف وي خو په کتابونو کې نشته ناشنا فضایل مولا بیان کړ خو کتابونو کې نشته
هغه کتابونه چې معتبر دي بعضی درود خلکو ذکر کړي وای دا درود تاج او درود لکی مختلف نمونه وتی دا درودونه غوړي د نبی عليه السلام په حدیثو کې او د صحابه کرامو په روایتو کې ثابت نه دي هغه درود صحیح دي چې کوم په خیر القرون کې وو هغه نه علاوه درودونه د ځان نه جوړول دا خو عبادت د ځان نه جوړول عبادت په د ځان نه جوړول اللهم صل مانزو علی درود شریف دا د ټول نه بهترین درود او په هر درود باندې او لن درود چې سړی وي زدي لن درود شریف صلی الله علیه وسلم او حدیث کې شته وصلی الله علی النبی الامی هو دا په حدیث کې شته آسان او بیا نبی علیہ السلام فرمایي صحابه کرام ته چې تاسو د جمعې پرز په ما باندې خصوصا درود وایي په ما باندې خصوصا درود وایي نبی علیہ السلام نه صحابه کرام ته پوښتنه چیرې چې پتا سبانه زمونږ دا درود شریف پیش کیږي او تاسو اوس ژوندۍ په چې کله وفات شي بیا به څنګه تاسو په وجود په خوره کې کمزوري شوي تاسو به نه پیش کیږي نبی عليه السلام فرمایل چې د پیغمبرانو وجودونه الله پزمکه باندې خرابول حرام کړی دي د پیغمبر وجود زمکه نه خرابوي دا زموږ ایمان دی چې څنګه د پنځوي دي او هغه شان صحیح سلامت روغ جوړ وجود د پیغمبر علیه السلام د ټول پیغمبرانو او زمونږ دام ایمان دی چې نبی علیہ السلام په خپل روزه مبارکه کې ژوندۍ دي څوک چې هلته صلات سلام ووایي په خپل اوري او چې څوک لرې ووایي دا ورته فرښتې رسي دوه قسم خلک زمونږ په دې وطن کې اوسېږي یو ځان ته عاشقان رسول وي د دې ځین आवाज کې یا رسول الله مدد د دې خلکو عقیده دارا چې نبی علیہ السلام زما سره موجود دی دا خلک هم غلط دي او دغه خلک دي چې نبی علیہ السلام یادای چې په خپل روزه مبارکه کې ژوندۍ نه دي دا هم غلط دي روزه مبارکه کې ژوندۍ دي نږدې صلات سلام په خپل اوري لری نه په خپل نوري د لری نه فرښتې رسي دا عقیده اهل السنه والجماعه دا او دا نور دوا عقیده می تاسو بیان کې دا د اهل بدع دا موږ او تاسو په ځان باندې په نبی عليه السلام د پاره درود شریف لازم کوو ان شاء الله هر وخت کې یو سړی وي ډیر نشم وي هر منځ پسې لس پیری وای هر منځ پسې او نور چې اسناس نه څه جوړي خلق سوې دا مشران اکثر وي دا اسناس نه پردي بګار خلک اسناس ته سړی نه کې خو یا بسکار کې او یا چې اسناس تسبیح وباسا نبی عليه السلام درود وای که تسبیح نه وي هم تاسو وای او بل دا باج ملګری داسې کوي چې د نبی عليه السلام نوم اخلي ناغي صلی الله علیه وسلم پک نه وي هر چیز د پاره وخت صلی الله علیه وسلم باج خلک تاسو هم اوریدلی منګه مورید صلی الله علیه وسلم دا ګوري صلات سلام نه دي دا به ادبی ده نبی عليه السلام حدیث مبارک چې یو سړی د نبی عليه السلام نوم ولیکو او هغه سره ولیکو صلی الله علیه وسلم څومره وخت پورې دا تحریر موجود وي هغه وخت پورې د دې مسلمان د طرف نه په نبی عليه السلام درود شریف وړاندې کیږي او سوچو کې چې تا پورا نه ولیکو تاسو څومره ثوابونه شروع دي کم از کم د نبی عليه السلام حقونو خیال وساتو خپل ژوندۍ د نبی عليه السلام د سنت مطابق کو او کوشش کو چې هر وخت بیا خصوصا د ملاست په وخت کې د خوب په وخت کې جمعه تعالی دنه کې دو وخت کې جمعه د وتلو په وخت کې سحر پاسې دو وخت کې په دې خاص اوقاتو کې په نبی عليه السلام باندې درود پزان لازم کو الله پاک موږ تاسو ته عمل توفیق راکړي الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين الله پاک سمجھ اوے سمغور دل پدی باندې من ټول ته عمل لاک الله پاک زمون زندگی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سنتو مطابق من ته هر وخت په نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې د درود ویلو توفیق راکړي الله پاک هم هر وخت د نبی علیہ السلام په سنت طریقه روان کې زمون د ټول په دنیا کې د څومره لګ عبادت من کو الله په خپل دربار عالی کې قبول کړي حرمینو د پاره دعا کوي ډیر وخت نه بندي الله د مسلمانانو په عبادت باندې زر تر زر آباد کړي الله پاک موږ ته د حرمینو د زیارت او د عبادت سره د قبولیت توفیق راکړي زموږ د ټول ملګری د حج او د عمره په عبادت باندې مستحق هغه باندې مالامال کړي الله پاک موږ ټول ته د نبی عليه السلام په سنت طریقه جن نصیب کړي د هر بیماری پریشانی مصیبت امتحان نه موږ ټول ساتي موږ په دې باج ملګرو کې بیماران ناغلي ناس ملګرو کې الله سمره بیماری زموږ د ټول ملګرو دي په خپل رحم سره موږ ټول ته صحت نصیب
باج ملګری مسافر دي منګو تاسو نه اکثر د دعا درخواست کی الله ټول مسافر خپل اهل او عیال په خوشالو سره واپس تمام ضرورت د خپل دربار عالیه نه پوره کا سمره مسلمانان په تمام دنیا کې الله حفاظت وکا من ټول ته په عقیده اهل السنه والجماعه علماء دیوبند امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په مذهب باندې استقامت راکا الله پاک زمونږ د جماعت باندې کار روان دي په خوشاله سره اختتام ته ورسوا زمونږ د ټولو ژوندۍ د دین په خدمت کې تیر کا د هر منافق او د هر شیطان د شر او وسوسې الله مونږ ټول ساته وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علیه وصحبه اجمعین برحمتک یا رب العالمین.